بازار کې ولاړ یو د جمعیت علما اسلام د حافظ اختر علی صاحب او د مولانا امداد الله صاحب په قیادت کې دا یو سیلابي جلوس روان دی چې ان شاء الله دا به ورته د محب بابا جی کانفرنس روان دی چې په زرګونو ګاډي الحمدلله په زرګونو په لکو خلک پالته چې کوم دی جمع کیږي د محب بابا جی اجتماع چې کوم دا ان شاء الله دا به کامیاب اجتماع دا به چې کوم دی د سیکولر طاقتونو لپاره څنګه میر وي ان شاء الله دا وخت پتاسی دے کاٹلنگ بندے زموں گے اولوی جلوس روان دے ستا ستا نندارہ کونے سے الحمدللہ دا دے جلوس چی پا تاریخ کے بدا چی جلوس چا پتا چلی کاٹلنگ کے نیز دے الحمدللہ دے روی جلوس دے دے حس کے سم چلے رسو پر دے دے گونے کے انشاءاللہ مولانا ہماری جان مولانا ہمارا دل ہے مولانا ہماری جان مولانا جنہیں کہتا ہے سارا دیس پاکستان مولانا ہمارا دل ہے مولانا ہماری جان مولانا مگر مولانا کا ویژن کیا ہے اور نئی نسل کی ذہنی پرورش میں ان کا کیا رول ہے وہ میرے آج کے معمار میرے کل کے رہبر ہے فقط میرے نہیں ملت کے جذبوں کے پیمبر ہے وہ میرے آج کے معمار میرے کل کے رہبر ہے فقط میرے نہیں ملت کے جذبوں کے پیمبر ہے اگر تم نے نہیں مانا تو اب مان مولانا ہمارا دل ہے مولانا ہماری جان مولانا جنہیں کہتا ہے سارا دیس پاکستان مولانا ہمارا دل ہے مولانا ہماری جان مولانا کوئی امریکہ کا پروردہ کوئی رشیا کا دل دادا یہاں علی گڑھ ہے معمارا نے مغرب کے تراشیدہ کوئی امریکہ کا پروردہ کوئی رشیا کا دل دادا یہاں علی گڑھ ہے معمارا نے مغرب کے تراشیدہ حجازی میں کدے کے آ یہ ہے سلطان مولانا ہمارا دل ہے مولانا ہماری جان مولانا جنہیں کہتا ہے سارا دیس پاکستان مولانا